دیت سو مهم خبرونو سرټکی پر کابل لګیدلو تورونو ته د اجرایه رئیس جواب ډاکټر عبدالله پر افغانستان ترهګرونه د ملاتړ تور لګونه بیبنسټه بولی افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د شمیر د احتمالي ډیروالي نه د برېټانیا تر اندېښنې امریکا په افغانستان کې د سرتیرو ډیرولو په اړه پریکړه کوي برېټانیا بیا د بهرنیو سرتیرو ایستنه افغانستان لپاره ښه نه یادوي لغمان کې د نامعلومه کسانو له لوري پر یوه کور د بم غورځونه پیښه کې لس ولسي وګړي وژل شوي او د سیمې د هیوادونو د نامنیو د لامل په اړه د ایران څرګندونې ستړي مشي غرمه په خیر یک تلویزیون په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي او مهم خبرونه درته لرو نو هیله تر پایه زموږ ملتیا وکړي زه فواد اکبر صاحب اجرایه رئیس وایي پر افغانستان دا تور لګول چې له ترهګرو ملاتړ کوي یوه جفا ده ډاکټر عبدالعبدالله چې نن د وزیرانو شورا غونډې ته خبرې کولې وی ویل چې د هغې ستونزې ریښه بل ځای ده چې پاکستان ورسره مخ شوی نوموړي وویل هغه ډلې چې اوس پاکستان ګواښي په تیر کې رامنځته شوي او پیاوړي شوي او د فعالیت اسانتیا وربرابره شوي ښاغلي عبدالله زیاته کړه هغه ترهګري ډلې چې ادعا کیږي افغانستان کې ځای پر ځای شوي طالبانو سره په اړیکه کې فعالیت کوي او د همدې ډلې ملاتړ ورسره دی اجرایي رئیس د ترهګرۍ د ګواښ له منځه وړلو لپاره په رښتینې همکارۍ ټینګار کوي او وایي چې د ګواښ او خبرداري نه ګټه اخیستنه به پایله ونه لري د امریکا دفاع وزیر وایي افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د شمیر ډیروالي په اړه به ژر پریکړه وشي جیمز میتیس په افغانستان کې د پریکنده ملاتړ ماموریت له قمندان سره تر ویډیوي کانفرانس وروسته په ابوظبي کې ویلي چې ډونالډ ټرمپ د نیکلسن ریپورټ ته په تمه دی نوموړي ویلي د امریکا ولسمشر به ډیر ژر افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د شمیر ډیروالي په اړه پریکړه وکړي میتیس دا خبره هم کړي چې ډونالډ ټرمپ ته یې د سرتیرو د ډیروالي وړاندیز کړی او پایلې ته یې په تمه دی په همدې حال کې د برېټانیا دفاع وزیر ویلي که له افغانستانه د ناټو او برېټانیا سرتیري وویستل شي ښایي د افغانستان دولت له سقوط سره مخ شي میچل فرلین ویلي له وخته وړاندې له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو ایستنه او په دې هیواد کې د ولسواکۍ ماتې به پر اروپایي هیوادونو او برېټانیا مستقیم اغیز وکړي ښاغلي فالین ویلي وړاندې تر دې چې افغانستان کې ماموریت پای ته ورسیږي د سرتیرو ایستنه به سیاسي کړکیچ رامخته کړي او افغانستان به یو پیچلي حالت سره مخ شي له دې ټولو سره سره نوموړي دا خبره هم کړي چې په افغانستان کې د وضعیت خرابېدو له کبله به په میلیونونو افغانان برېټانیا او اروپایي هیوادونو ته روان شي ننګرهار کې پرون په سلګونو کسانو د پاکستاني پوځ له لوري د توغندیو په غبرګون کې لاریون کړی لاریون ویل چې شمیر یې په سلګونو و د پاکستان د پوځ له لوري د ننګرهار او کونړ په ځینو سیمو د توغندیو ورول وغندل په دې اړه نور جزئیاتو لپاره د ننګرهار د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لالغا کاکړ د سکایپ لارې له جلال آباد راسره یوځای شوی ښاغلی کاکړ ښه راغلاست او درته ووایاست چې دغه لاریون د ننګرهار په کومه برخه کې وشو او تاسې خپله په لاریون کې ګډون کړی و تاسو ته سلامونه او نیکې هیله او ستاسو د تلویزیون لارې ټول هغه اوریدونکو لیدونکو چې زما غږ اوري سلامونه ورته نیکې هیله تقدیم ما زم نن دغه لاریون په لالپوره کې شوی او موږ په کې ګډون نه لرو بدل خو بل یو لوی جلسه چې دا ولوسونه موږ پوره غوښتي وو او په شایي کې دلته موږ غونډه جوړ کړې وه په هغه کې موږ ګډون کړی وو او انعام کړی وو بلې غونډه کې چې تاسې ګډون کړی وو څه مو وویل د پاکستاني پوځ د توغندیو په غبرګون کې څه خبرې مو وکړې هلته ولسونه او خلک ټول وغږېدل اکثره مشران سپینګیري او موږ دا غوښتنه وکړله چې دغه کوم مظایل چې دې خوا ته راورېږي دا باید په جدي توګه سره بند شي او موږ په
مرکزی حکومت باندې غږ وکړل، خصوصا په ولسمشر او په جای رئیس باندې چې دوی دې بې تفاوته نه پاتې کېږي، ځکه دا په دې څو ورځو کې چې هلته دا توغندې ورول شوي دي حکومت بالکل چپاته ده. نو په دې کې هېڅ خپل غبرګون یې نه دی ښودلی. ولسونو ټول همدغه خبره او د پاکستان نه هم مونږ خواهش کوو چې دغه توغندې نور دې خواته ونه وروي خواته د بله ډیپلوماټیک کې اړیکې یا خبرې خو باید د دولتونو ترمنځ کیږي. تاسو چې د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر یاستئ، فکر کوئ چې دغه ستونزه به د قومونو ترمنځ د خبرو له لارې هم حل شي، امکان شته؟ اول دا امکان شته ده، ځکه د صحت ناخواته هم پښتانه اوسېږي، د خواته هم اوسېږي. دوی په خپل منځ کې راشه درشه لري، هلته خپلول لري، هلته دوی په منځ کې قبایلي او قومي روابط دی سره. نو په لحاظه کېدی شي چې دغسې یو پروګرامونه جوړ شي چې د قومونه سره یو ځای شي او دوی کوشش وکړي همغږۍ په منځ کې پیدا شي، نو انشاءالله د یو حل لاره ورته پیدا کېږي. ضمناً مونږ غږ هم په ملل متحد او خصوصا په هغه هېوادونو لکه امریکا چې دلته توافقنامه یې کړی ده، په دغه توافقنامه کې موادات کې دا شته دی چې باید زمونږ د مملکت د حریم نه دفاع وکړي. نو بیا که دوی دفاع نه کوي نو دا توافقنامه بیا څه معنی؟ بله، او څه مو کړي په دې برخه کې تر اوسه؟ د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر یاستئ تاسې، د پولې هغه غړي قوم سره چې تاسې یاده کړه پښتانه دي، د خبرو څه مو کړي دي؟ څه خبرې مو سره کړي دي؟ تر اوسه پورې خو هغوی سره په دغه مسایلو کې سره تر اوسه پورې خبرې نه دي شوې. انشاءالله مونږ کوشش کوو چې هغه قبایل چې مونږ سره هلته روابط لري مونږ سره په خبرو کې دي، انشاءالله هغوی سره په تماس کې کېږو او کوشش کوو چې دغه دپاره د حل پیدا شي. ځکه دغه دوه درې ورځو مخکې چې پرون دغه پروګرامونه د دوی د توکي یا دغه مزایل چې راتلو د درې نیم سوه نه تر څلور سوه پورې مزایل راغلي وو، چې په دې کې زموږ واړه بچیان دلته تقریبا شپږ کسان شوي دي، او همدارسې په شینوارو کې هم څو کسان زخمیان شوي دي، او تقریبا دلته په هلته مزایل راغلی، همداسې په سرکانو کې هم مزایلو توکي عملیات شوی ده. نو فریادم غوښتنه کوو چې د دواړو دولتونو په منځ کې او خصوصا جامع بله ښاغلی کاکړ، لکه تاسو چې یاده کړل لاریون په لالپوره کې وشو، او تر ډیره د هماغه سیمو خلک د پاکستاني توغندیو له کبله زیانمن شوي او بې ځایه شوي وو. تاسو چې په ښار کې غونډه کړې د قومونو او مشرانو ترمنځ، یعنی څنګه د هغوی له حاله خبرېدلی شئ؟ د هغوی درد له حاله څنګه خبرېدلی شئ چې خپله تاسو د هغوی د غږ پورته کونه کې ګډون نه کړی؟ موږ هغوی سره په تماس کې یاستو، ځکه دغه قومونو چې په ننګرهار کې شپږ څلوېښت قومونه دي، دوی مونږ هلته روابط لرو. په لالپورو کې قومي مشران مونږ سره دلته په غونډو کې مونږ پرون نوبتي غونډه لرو، ځله په دغه موضوع باندې مونږ جربس وکړله. د هغه نه وروسته مونږ دا ټول ولسونه او قومونه راوغوښتل، دغه خپله ناره هم دنیاوالو ته واورو، هم حکومت د پاکستان ته واورو، او هم حکومت مونږ څه کوو چې مسؤلیت د حکومت دی چې په دې به باید امنیتي قوتونه خصوصا حکومت په دې کې چپ پاتې نه شي. تاسو څه کړي دي ښاغلی کاکړ؟ تاسو خپله څه کړي دي د بې ځایه شویو د ستونزو په برخه کې چې قومي مشر یاستئ، د قومونو د څو قومونو د شورا د همغږۍ مشر یاستئ، قومونو او مشرانو قومي مشرانو څه کړي دي د بې ځایه شویو ستونزو ته رسېدنې په برخه کې؟ یا د اقل خپل مسؤلیت مو ادا کړی دی؟ بله، هو دغه کوم کسان چې بې ځایه شوي دي، دغه حال نږدې په غنیخېلو کو په شینوارو کو په هغه ساحاتو کې دغه کورونه چې د هغه ځای نه وتلي دي، د دوی توپونو او د دوی اندښتونو د لاسه هغوی هم په هغه کورونو کې خپل خپلوان خپلو هغه ساحاتو کې قومي مشران ټول ولسونو په کورونو کې هم دا خلک سره ځای په ځای کړي دي. ضمناً پرون مونږ په غونډه کې باندې مونږ غږ وکړه چې په دې کې بې تفاوت پاتې نه وي، او دلته د دوی دپاره هغه مشکلات دوی په سمدلاسه لري، د دوی دپاره د حل لاره پیدا کړي، او دوی دپاره کومکونه وسي چې دوی ورځنی ژوند دن ثابت کړي، دوی دپاره دوی مشکل د حل لاره پیدا شي. بیا ولي په خپل خبرو کې ووایه چې مونږ یو اضطراري غونډه نیولی ده، او په دې کې امنیتي خلکو ته هم هدایت شوي دي، او هم ضمناً مونږ له کومکونه هم لګېږي دي. لیکن تر اوسه پورې مونږ او ولسونه د دې خبرې نه تر اوسه پورې راضي نه دي. نو زموږ خواهش کوو په مرکزي دولت باندې خصوصا د دې ځای په دغه غواهي باندې چې دی هم په دې کې کوشش وکړي چې تر څو د خلکو مشکل حل شي.
ډیره مننه. کور مودان د ننګرهار کې د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لالغه کاکړ و. لغمان کې د نامعلومه کسانو لورې د یو ولسي کس پر کور د بم غورځېدو پیښې په پایله کې لس کسان وژل شوي. پیښه تېره شپه کابو و نیم بجې د بدپخ ولسوالۍ اړوندو کې شوي. د لغمان چارواکي وایي په وژل شویو لسو کسانو کې ښځې او ماشومان هم دي. د لغمان ولایت ویان سرحدي ځواک د پیښې پخلی کړی او زیاته کړې ده چې پیښه کې څلور کسان ټپیان شوي هم دي. د ځواک په خبره د پیښې په تړاو دي څېړنې پیل کړي دي. د سرګړې ملي ادارې د ځانګړې قطعي ځواکونو په لوګر کې د طالبانو د یوې دېرش کسیزې ډلې مشر نیولی. د دغې ادارې په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه کس ملا نجیب الله نومیږي او له پاکستانه د راستنېدو پر مهال نیول شوی. خبر پاڼه کې دا خبره هم شوې چې ملا نجیب الله طالبانو ته د امکاناتو لاسته راوړلو په موخه پاکستان ته تللی و. د نیول شوي طالب مشر سره یوه زیاته اندازه پیسې، د عملیاتو طرحې او نور شکمن اسناد هم نیول شوي. د هېواد کرکټ ملي لوبډلې زیمبابوې لوبډلې ته په دویمه یو ورځنۍ سیالۍ کې هم ماتې ورکړه. د لوبه چې پرون په ژوندۍ بڼه یک تلویزیون خپروله، افغان لوبډلې لومړی توپوهنه پیل کړه او په 500 اورونو کې د ټول لوبغاړو په سوځېدو سره سیالۍ زیمبابوې لوبډلې ته 299 منډې هدف وټاکه. خو زیمبابوې لوبډلې ونه کړه شو ټاکل شوی هدف پوره کړي او لس سره لوبغاړي په 24 اوور کې وسوځېدل. د زیمبابوې لوبډلې یوازې 144 منډې وکړي. پرونۍ سیالۍ غوره لوبغاړی هم افغان لوبغاړی راشد ارمان و. که د افغانستان کرکټ لوبډله له زیمبابوې لوبډلې یوه بله سیالي هم وګټي، کولی شي د سیالیو د دغه لړۍ اتلولي خپله کړي. د افغانستان او زیمبابوې لوبډلې ترمنځ په 15 یو ورځنۍ سیالۍ کېږي چې له دغې لړۍ دوی شوي او دواړه افغان لوبډلې ګټلي. درېیمه هغه سبا سه شنبه د غرمې پر 12 بجو په ژوندۍ بڼه خپرېږي. په افغانستان کې د دې سیالیو په قانوني بڼه د خپرولو حق یوازې یک تلویزیون لري. ولسمشر غنی د قطر د بهرنیو چارو له وزیر سره لیدنه کې ټینګار کړی چې که طالبان له تاوتریخوالي لاس وانخلي نو په قطر کې دې د دغې ډلې سیاسي دفتر وتړل شي. ولسمشر غنی ویلي د افغان دولت څېړنې ښیي چې د کندهار په پیښه کې طالبان او د هغوی شوراګانې ښکېلې وي. ورته مهال ښاغلي غنی د مونیخ امنیتي غونډې ته وینا کې پرته د کوم هیواد د نوم یادولو ویلي چې ځینې هیوادونه له ترهګرو د سیاسي وسیلې په توګه ګټه نه کوي. د افغانستان حکومت هغه ادعا رد کړې چې ګواکې د پاکستان پوځ د افغانستان په خاوره کې عملیات کړي. د کورنیو چارو وزارت وایي دغه څېر ادعا یوازې یو تبلیغ دی. د کورنیو چارو وزارت چارواکي وایي د افغانستان پوځیان چاته هم د افغانستان په خاوره کې د لاسوهنې او په تېره بیا د پوځي عملیاتو اجازه نه ورکوي. د پاکستان سند په ایالت کې د برید په غبرګون کې د پاکستان پوځ ادعا کړې چې د افغانستان په خاوره کې د جماعت الاحرار څلور اډې په نښه کړي. پاکستان له پټو لاسوهنو بیا د افغانستان په خاوره کې د عملیاتو د ترسره کولو ادعا پورې. آیا نایلام شوې جګړه پای ته رسېدلې؟ ځینو پاکستانی رسنیو ویلي چې د هغه هېواد پوځ د افغانستان په خاوره کې څو بریدونه کړي. د پاکستان پوځ ادعا کړې چې دغو بریدونو کې د جماعت الاحرار نږدې سل تنه وسلوال وژل شوي. هغه ادعا چې د افغانستان حکومت یې نه مني. کابل باور لري چې د پاکستان پوځ دغه خبرې تر ډېره تبلیغاتي بڼه لري، نه عملي. مطرح شده در رسانه هایی که مربوط خود نظامی های پاکستانی است، اینا بخش از تبلیغات است و فقط برای تغییر و تبدیل ذهنیت ها اینا تلاش دارن که اخبار به نشر برسانه. ما به هیچ کشور اجازه نخواهیم داد که در خاک ما عملیات بکنه. اگر پاکستان واقعا میخواهد که لانه های توریسم از بین بره، نقاط و اهداف زیادی در خود خاک پاکستان است که باید آماج حمله های نیروهایشان قرار بگیره. با همدې حال کې د استخباراتي چارو ځینې شنونکي پاکستانی رسنیو کې خپاره شوي خبرونه یوازې تبلیغات بولي او ټینګار کوي چې د پاکستان پوځ د دغو خبرو په خپرولو سره د افغانستان پر ضد د پاکستان د خلکو د ذهن د بدلولو په هڅه کې دی. پاکستان به خاطر ایکی ناتوانی های کشفی خود کتمان کرده باشه، بدون تحقیق تهمت میبنده به افغانستان، میخواه که از آن عامه مردم پاکستان علیه مردم افغانستان تحریک کنه و علیه افغانستان تحریک کنه تا یک ذهنیت مردم خود بسیج بسازه بر علیه افغانستان. د دې سربیره په سرحدي سیمو باندې د پاکستان توغندوی بریدونه دوام لري.
یوازې په تیرو درې ورځو کې پاکستانی ځواکونو له 400 زیات توغندي د ننګرهار او کنړ په ځینو برخو توغولي. خو متاسفانه شمار زیادی از مردم آسیب دیدن، زخمی هم شدن و مجبور به ترک خانه هایشان شدن. آسیب بزرگ را که راکتا رسانده مردم عام رسانده مردم ملکی که دو ساحات بودن. سرالدی چې په سرحدي سیمو باندې د پاکستان توغندیو بریدونه نوینه دي، خو دا لومړی ځل دی چې د یاد هیواد پوز ادا کړي چې د افغانستان په خاوره کې پوځي عملیات پیل کړي. په همدې حال کې د افغانستان حکومت پوښتنه چې تر اوسه بې ځوابه پاتې ده هغه دا ده چې پاکستان ولې په خپله خاوره کې د ترهګرو د عناصرو پر ضد هېڅ ګام نه پورته کوي. د عدلیه او قضایي مرکز استناف محکمې د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ د معینیت مرستیال په 12 کاله بند محکوم کړ. د کورنیو چارو وزارت دغه لوړ پوړه چارواکی چې ځان سپین بولي د 150,000 ډالرو بډې اخیستو او له دندې څخه ناوړه ګټنې باندې تورن دی. د اجرایي قوې لوړ پوړی چارواکی د قانون ماتونې په تور د عدالت د سترګو پر وړاندې دغه جنرال د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ د معینیت مرستیال و. تور یې له دندې څخه ناوړه ګټنه او د کورنیو چارو وزارت ته د تیلو یوه قراردادي شرکت د تړون د اخیستو لپاره د 150,000 ډالرو بډې اخیستل دي. وز خپل مدافع وکیل ادعا کوي چې قراردادي شرکت هغه دغه کار ته اړیستلی او هم یې ملي امنیت د دغه قراردادي شرکت له کار خبر کړی و. خو مخکې له دې چې ملي امنیت راشي د ترنو جرمونو پر وړاندې مبارزې ادارې کارکوونکو هغه ونیولو. اعتراضات سلاموال صاحب و دفع دلایل که ارائه شد به این نتیجه اینکه موکلم بعد از پیشنهاد رشوه طبق ماده 52 قانون واضحاً امر یک نفر از جمله دوستانش به امنیت ملی مراجعه کردند و آن اداره وعده به همکاری دادن. وقتی که ما صلاحیت نداشتیم یا کمیته ارزیابی صلاحیت نداشت چطور میتونست از کسی پول بگیره؟ و اگر میگرفت پنج لات گذشته که بزرگترین لات ها بود و کوچکترین لات همی لات هفتم بوده که شامل دو ولایت بشده. خوب په ظاهره د نوموړي دغه خبرې د قاضي لپاره د قناعت وړ نه دي. د دواړو خواوو د نظر له اورېدو وروسته د جنرال په اړه د محکمې حکم داسې دی: جزای فوق ذکر که مجمع مدت 12 سال حبس تنفیذی میشد استنافا حکم نمودیم. دغه محکمې له دندې څخه د ناوړه ګټنې له امله د دغه جنرال د 5 ملګرو د څارنې حکم هم صادروي. هغه نږدې 15 میاشتې مخکې په خپل کور کې هغه مهال ونیول شو چې د کورنیو چارو وزارت د تیلو له یوه قراردادي شرکت څخه 150,000 امریکایي ډالر د بډې په توګه اخیستي وو. لومړنۍ محکمې هغه په 14 کاله زندان او 150,000 ډالرو په ورکړې جریمه کړی وو. د سلودلو پیسو د کارونې د باور موده تر 6 میاشتو نوره هم وغځېده. هغه پیسې چې ظاهري بڼه یې په قصدي ډول د خلکو له لوري بدله شوې د افغانستان بانک وایي د هواد د سړښت او د لرو پرتو سیمو د خلکو د خبرونې له کبله یې پرېکړه کړې چې د زړو یا سولیدلو پیسو کارونه دي لنډې مودې لپاره وغځېږي. نامناسبه پیسې به د روان کال زمري میاشتې پورې چلیږي. هغه پیسې چې د افغانستان بانک د هغو چلیدل د کب میاشتې تر پایه اعلام کړي وو، خو اوس یې پرېکړه کې بدلون راوستی. ژمی او د هغو کسانو په هوای چې په کلیو کې ژوند کوي هغه دلایل دي چې د افغانستان بانک د نامناسبه پیسو چلیدل تر 6 میاشتو پورې تمدید کړل. خلک کولی شي چې لاسلیک شوي لیکل شوې پیسې او هغوی چې رنګ ورباندې وهل شوی وي او یا یې هم ظاهري بڼه بدله شوې وي د زمري میاشتې تر پایه په بانکونو کې بدلې کړي. ډیری پیسې د راکړې ورکړې پر مهال د واټونو پر سر زړیږي. په تیره د لاس پلورونکو لخوا چې د پیسو د راټولولو لپاره مناسب فرصت لري او د ساتنې لپاره یې نه. هیئت رهبری بانک مرکزی تصمیم گرفت که این پروسه را تا آخر اسفند 1396 هجری خورشیدی ادامه بده، به خاطر از اینکه سهولت برای همتنان عزیز ایجاد شده باشه که نگرانی و بدون کدام دغدغه بتانن بیان پول خود تعویض کنن. د پلازمینې ځینې اوسیدونکي له خلکو غواړي چې د پیسو د ساتنې په برخه کې د جدي پاملرنه وکړي. باید برای پول نگاه کردن بکسک بگیریم که همیتو پولا باید پاک ستره در جیب ما باشن. پولا باید در دست خود خواب نکنیم، همیتو باید در بکسک باریم در جیب خود نگهداری کنیم. استقلال اگر داشتیم، هویت ملی داریم، وطن خود دوست داریم، به عصی یک مادر پس پول خود دوست داریم. زیاد کوشش بکنیم، جوانان عزیز ما میبینیم روزمانه سالی پولش خندی میکنیم خدا شاید. د افغانستان بانک تر اوسه 15 میلیون افغانۍ راټولې کړي
او دغه بهیر به د زمري میاشت تر پای دوام وکړي او لغې وروسته به دغه نامناسب پیسې بی ارزښت شي. فراه کې د ملي اردو یو قمندان د خلکو د ژغورنې پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکړی. د فراه د امنیه قمندانۍ د امنیت عامر مجاهد ګلبهاري د دغه خبر په پخلي سره ویلي، د ملي اردو دغه قمندان د اناردری ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي له سیلابه ژغورل چې په اوبو کې ډوب شوی. د فراه د پولیسو په خبره د دغه قمندان مړی تر اوسه نه دی موندلی. اوس هم په تیرو دوه ورځو کې د واورې او بارانونو له کبله له ډیرو کسانو د وژنې په تړاو خبر. په هیواد کې سختې واورې او بارانونو ډیره قربانۍ اخیستې. د هیواد په ځینو برخو کې سختو بارانونو په تیره فاریاب کې د خونړیو سیلابونو د بهیدو لامل شوي. د فاریاب والی یک تلویزیون ته وایي چې تر اوسه د شپږویشت کسانو مړینه تایید شوې، خو کیدای شي چې دغه شمیر کې بدلون راشي. سه نفر شهید است، نه نفر زخمی است. این ارقام ابتدایی است. هنوز سه نفر رسیده که ما لادرک هستند. مسئولین محلی به خاطر پیدا کردن از اونها تماس گرفتن با اونا در تلاش هستند. همچنان مواشی بیشتر از 10000 مواشی در فاریاب فعلا نادرک است و طلب شده. سخت و ورختونو د پلازمینې له اوسیدونکو هم قربانی اخیستی. د دغه ورختونو له امله د کابل یو شمېر اوسیدونکو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی. بارشایی که دو سه روز پای هم شدت گرفت، تنها در ولایت کابل ما خسارات و تلفات به جا گذاشت که یک خانه در ولایت کابل در ولسوالی پغمان سقف منزل فرو ریخت که باعث شد سه تن از هموطنان ما شهید شود، و در ولسوالی بگرامی هفت تن از هموطنان ما شهید شدند. دا هم د کابل ښار یو اوسیدونکی دی چې د سختو ورښتونو له امله ټپي شوی. په ظاهره روغتیایي وضعیت خراب دی. په همدې حال کې د هیواد په شمال کې هم د سالنګ لویه لار پرون له غرمې وروسته د ترافیکو پر مخ پرانیستل شوه. او اوس هم په وروستیو کې یو لنډ بهرنی خبر. د ایران بهرنیو چارو وزارت ویان د ترکیه او سعودي عربستان د بهرنیو چارو د وزیرانو دغه ورځ د اسرائیلو د دفاع وزیر د پرونیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې د سیمې د هیوادونو د ناامنیو له امله دغه درې سره هیوادونه دي، نه ایران. خبری ټولګه مو په همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو منندوی یو. تر بیا، ښه چاري.